دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ کے یو لکو نوجوان پدے زوانے کے کہ سڑے گمراہی کئی نو دا سے گمراہی بڑا نشی کولی او کہ پزوانے کے او سڑی نیکی کی دا سے نیکیم سوک نشی کولی دا سڑے با جمعات کے ناس تو روجہ باو جمعات کے بناس تو عبادت پہ یو شوق سر بناس تو عبادت پہ کہو دا سے عبادت پہ کہو جہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رضی عبادت تپس خیدہ او دا نوجوان لکتا لکان ورسو پر صلح والغیر کرو دا نور لکان خطول ہوت پا دنیا پسے پس مکو پا کاروبار پس بندو سر تر دی دا خواہشاتو پا گیرہ کی دن ندیر دی دا نوجوان تو گر جمعات گھٹ کے ناس تے اللہ یاد دی پیغمبر مبارک حدیث تی آغا یاد دی دا سنگا لکتے دا دا مور و پلار و پلاری بڑا و سپین گیرے دا پلار خدمت تا بلار ابی اوکا بیا با جمعات تر آخی پلار خدمت تا بلار ابی اوکا پلار بوتے بچے دق دا اوکا ابی اوکرل دا بچے اس دور دی مراز دا درے وزی مرا دخپل عبادت تکاوا دق ڈیوٹی و دا پلار دا خدمت او بیا پا جمعات کے ناس او حضرت عمر فاروق ور تپسخی گی رضی اللہ تعالی الگ خشتہ دے نوجوان دے چی دا پا کم لار پلار تزی نو پا دق لار کی یو جینے پی مینہ شوی دے او تا بلار کی ولار او دبت زان سات اب او تا لار کی ولار او دبت زان سات یو ذل و تاغی چی دا پلار لطلا اغی و تا دول سنگار کرے دے او پلار باندې ورتا ولاړه ده کلار باندې ولاړه ده هغه ته مطالبه وکړه انسان دې زړه لري دې ور په سره شو دا ډېره ښه ده یوه ورځ ورته ولاړه ده ځان یې وساتو هغه سوچ خو ذهن ته راغی دوباره ورته ولاړه ځان یې وساتو شیطان بیا سوچ بیا باقی کار د شیطان دی په درېیم ځل بیا چې په لاره ځي پلار نه به کله ته په دا لاره کې ولاړه ده بیا نور سوچ شیطان لګیا دی بس دقا معمولی لیدل کافی دے باقی شیطان پہ شوکاری پہ شاکا وردرتا وسوسے جے سنگا خشتا جینے سنگا خکولے ایدتا والاڑا درمان دے مینہ دا او ملو شو دو دو دا وچی بلو استو جینے مطالبہو کا دزلکی اگا وسوسے را غلے وے جینے توی سوکو میرا دکن زمان کور کے سوکشتا نا لیر میں خوخی ور سر رو ور شو وچی ور روان شو دی جینے سرا او تورتا جینے مخ کی رو دا ور پدی ور پسی دی داغی وقت کی دا قرآن شریف یا ویت والا مخیل را اللہ ہم نے انسان حفاظت کی یا ویت را گئی اگا سشے دے دا قرآن شریف اگا آیت ادا دے اِنَّ الَّذِينَ تَقَاو اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ اِنَّ الَّذِينَ تَقَاو اوہو اگا خلق چھے گوی زہان طولو مر ساتلے دے پا پریس کے حلقہ زہان تو سوئی جو تو خودے کی داخل ام سگونا اللہ وی ان اللذین اتقو اغا خلق کی دانی سنا سا پریز کے ساتھ لے دے لکھے وہ ڈاکٹر دارو خوری پریز ہم کئی پریز او نا گانے یا دم ددن پریز مات شی خلق سو ید خدای بندہ طول عمر دے پریز وکنو نن دے بد پریز وکلا دان دے غر کاو تبا کر پریز وکی یا ساتھ لگا پر پریز وکی بلڈ پریشر سر تاو سے ڈس دے سر رگی اس دے پالا جو او اسپتال تلا نو خلق موی خدم و تو یہ ظالمہ نو پینزہ کالا دے پریزو کا یہ ظالمہ نو دونہ سخت تیرے پزان تیرے کلے اے ظالمہ نو دمر داروگان دے او خوڑل اے ظالمہ نو دمر پیسے دے پزانو لگولے نو دا لگ بدے اکوٹے گزارا کرے وکن دا نن لگ پریز دلا سلاڑے برباد شو وہی کیا نا وہی ورطا طول عمر دے منزون اکر روجے دے صدقے خلق در تپسخے گے دونہ دارو درمل دے استعمال کر دونہ خوراکوں نے استعمال کر نو دنہ لگ بد پریزی وشوا ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان اذا مسهم طائف من الشيطان ده شیطان چکر کے ان خطر شیطان وسوسہ ور واچو لچ ور دور پسے او شیطان خو وی دمل توبہ بابا سے کر زمڑا خو لگا گناہ دے تیرا بشی کر زمڑا اللہ رحیم نے توبہ بابا سے اذا مسهم طائف من الشيطان ده شیطان چال را گئے ده شیطان وسوسہ و تذہن ترالا شیطان گیر کے پتہ لگ سات کے تذکرو اوہو ضرور یاد شی ضرور یاد شی علاقہ آگا منظور ہمیں غر کی گئی درے میں آشتے پریز میں ہوکا کچھ مال کا و تکیہ خودا چاہ اخرا ملا ہے اللہ نم والا نا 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 اللہ نم پدی آگا سیز والا مجھے دا کم ڈاکٹر ہوئی خورا باقی بولم نخورم گور کے ور یاد شی وطا او سوچے را گئی بچ کی گئی تذکرو فیضا ہم مبصرون ور ترایات شو چی دا ما طول عمر پریزو نا اکڑل دا ما عبادتو نا اکڑل
الله ور یاد شو فیضا هم مبصر او بس بینا شو بینا پختو کے مانا کم سے شو نظر اولا گیت کہ اللہ ور یاد شو نظر اولا گیت طول عمر میں فریضو کو سمات کا قدان کر کو دالک دالک بمو کم وچی دا آیاتی سنگا ہوئے ان الذین اتقاو دعوت را یاد شو اگا خلق چی دی مخ کے نا تقوی اختیار اذا مسهم طائف من الشیطان تذکرو یہ شیطان چکر راغی فوراً وطا اللہ ور یاد شو اذا هم مبصرون دا آیت راغی کہ دا آیت راغی اوہو نا ما پریدون او کل غرق شو ما او بیا فوراً پوئی شو نظر او لگی اذا هم مبصرون چکر کے پریوت نظر کے پریوت چا اللہ تخف کے گئے نکوم دا گئے اللہ پریز نما تو دا لگا گنا دینا مم صبر او کم خیرت کے خدے دینا خلی خدی برائی کی دینا صبر او کم جنت کے والا خلی خدی را کی او جنتی لا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دعو یا حوری بخدی برائی کی سو دعو یا حوری نور امزیاتی کم از کم دعو یا حوری بول سرائی او دا دعو یا حوری بسنگی دا با نمر خشتی کہ دا دین علی مغز بید بارخ کار او چو بس کی دعو بے پدی حلق کی خکار کی مانا دا لگا گناہ دا تیرا بشی ختم لرے کوا خدا مردار پلی تا جینے سکو آغا برای تذکرو رایات شو ورطا غزال حالات دا خدای قہر دا خدای غزب او دا عرص یاد شو پیدا ہم مفسرون باس نظرے ہو لگیت خوا پویشو باس پوچھے دا آیت تیوے دا خبر رالا آغا دے کی پریوت بے ہوش شو اجنے وی دا سوچو الگ خو بے ہوش شو لقی لقی بے ہوش پروت تے وینزے تے واس کالا راشا بس جنہ خو کوئی وچی دا پا غم خو ما والاو راشا و زان تخلاص ہوا اے زمان دروازے مخی تعلق بے ہوش پروت تے اسوک تے دا غسلی زوی دے اگا کوری ندے دا غسلی زوی دے پا دے لار دا غفلار خدمت دے اچھا تے کاو دا غفلار دا دروازے مخ کے قسم لاو اچھا ال تے دا پلار دا دروازے مخ کے قسم لاو زورو نے ورکر لگی و پوٹے سرگی و غلے دے دا پلار دروازے ہوا پلار رو چی وی قتل زوی بے ہوش پروت تے او بچی سجل در باندے شو آوازی او کالا خدای مو بخ زوی میں بے ہوش دے زوی نا جوڑا دے اچھا تے کا لا سخمونا کٹ تا پلارو خیجا بچی سجل در باندے شو سو شو پلار خو ندے خبر جدا سو شو پلار خو ایک اور مخ تراغی او دلتا بے درست پڑے دی را پروتے بے بے ہوش بے بچی سجل باندے شو نستر گی رو رو غڑی کی پلار تالو جا بچی اللہ شابا اللہ تا وہ ایسو چل در ماندیو شو حکیم طبیب دل راولم دارو درمل ستری ضرورت تے بابا سترگی رو گھڑو یو خبر دا تالا خدمت دل روانو آغا جینے آغا دروازی والا را تا سوز دل والا روان ننی بیانانا مطالبہ اکلا بس زمڑ اللہ رمنو ورپس روان شو بابا یو آیت میں ہوئے آغی بے ہوشک بچے کم آیت تے وائل من ماتا نو فسلگو کی وی ان الذین اتقاو اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرو اگر خلق چی خدای نا یری گی پریزی طولو مرو شیطانی چکر و تراغی ذر و تعالی یاد چی نظری وہ لگی گناہ نظان ساتی بابا کم آیت بچے دا آیت پوچھے آیت اوے سترگے پٹے کرے بابا وہی بچے پلان کی بچے پلان کی بچے نہ صاحب یا تلے ہو نہ خیرت ترسے دے اللہ یرا او پریز دوسے دونے دی نو پلار ورطا سوئی حضرت عمر خبر کا زر پلار آوازو کرا شے بچے مل شو آیت مل کا قرآن آیت مل کا اللہ را شے خلق را لل غسل مورکا کفن مورکا جنازے مکلا سبا حضرت عمر نہ تپوسو شو چانا تپوسو کو علاکہ دادے یا غالک نن را نا یہ خوبے گا غریب مر شوی دے جنازے ہم شوی دے غسل کفن دفن ہم شوی دے او خخ شوی دے زم نہ خبر علم وی شپاوہ زکم تا خبر نکلے وی دے علاک قبر لطلل پکار دی حضرت عمر فاروق ورغی قبر پلاری چا خبر کچا امیر المومنین دی دوی قبر لراغی نو پلاری مورغی ورسر ادرے دا وی بابا زوی دی ولی سچلو شو نا جوڑو بیمارو پسمل شو وی آیت وجلی دی او آیت وجلی کم آیت ان اللذین اتقو اذا مسهم طائف من الشیطان تذکرو فیدہم مبصورو دی آیت وجلی دی
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورته سوئی وی اللہ رشتیا وی اللہ رشتیا وی ولمن خاف مقام ربه جنتان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأی آلاء ربکما تکذبان. بچے مبارک دشا دا خدای یاری وجلی. بچے مبارک دشا لگی دا خدای یرا را لو دا اللہ دا یرا نپس دی نظر لگی اغی وجلی. بچے جنتون دی مبارک.